د یو شمېر سیاحتي شرکتونو مسؤلین وایي چې په وروستیو کلونو کې کاروبارونه ښه شوي دي. دا چې په وروستیو کلونو کې بهرنیو هیوادونو ته په ناقانونه توګه تګ سخت شوی دی، نو هغه کسان چې بهرنیو هیوادونو ته ځي په قانوني توګه سفر کوي، او همدارنګه له بهرنیو هیوادونو څخه هم ګڼ شمېر کسان د افغانستان له لرغونو سیمو د لیدلو په موخه هیواد ته راځي، او یو ګڼ شمېر شرکتونه په دې برخه کې فعالیت ترسره کوي. فعلا شرایط کاربار زمینه بسیار خوب فراهم است، به خاطر که ما یعنی جواز ما را فعلا ما دمی شرایط دمی وقت گرفتیم دیگه. قدر فعلا میتونیم، امکانات کاربار است، امکانات فراهم است که کاربار کنیم. خدمات جمله داریم، ویزای بشردوستانه داریم، ویزه ایران، ویزه پاکستان، ویزه چین، اینا را ما کلش داریم. شرکت ما جدیدا قبلا خدمات آنلاین داشتیم به اسم احمد اسران سنگر که تقریبا 6 ماه قبل در او وقت ما فعالیت داشتیم و فعلا در تاریخ 22 جدی سال 1403 شرکت سیاحتی و تکت فروشی احمد اسران سنگر جریان تأسیس شده است و امروز ما شاهد از هستیم که با بار اول و بار حوالین که ما افتتاحیه شرکت خاص داشته باشیم و قبلا هم ذکر کردیم که در بخش‌های تکت و ویزا و خدماتی که مردم ما شما تذکره و پاسپورت می باشه و سایر بخش‌های خدمات ما در سش کار میکنیم. کسانی که از خارج از کشور میاد شرکت ما در خدمتشان می باشه و میتونه که آزادانه راحتانه با ترجمانای خوب ما و ترانسپورت عالی ما میتونه که سفرهای خود داشته باشه. ما در بخش ویزا و اقامه عمان کار کردیم، برای شرکت ها برای شرکت هم همکار بودیم و همچنان فعلا بخش ویزه ترکیه را فامیلی اجرا میکنیم. شرکتونه په کابل ښار کې فعالیت لري او بهرنیو هیوادونو ته همدارنګه افغانستان ته د بهرنیو سیلانیانو د راتګ لپاره د سفر د اسانتیاو په برابرولو کې د پام وړ خدمتونه ترسره کړي. باید جوانای ما کسایی که میخواین برن به خارج از کشور نکنن جانکای نازنین خود تلف نکنن، بیاین از طریق قانونیش خیلی با کمک مصارف میآید، ولی برن نمیگم که نرن. کسایی که میرن به خارج گرچه که حال شکر کشور عزیز خودمون امن است، چیز گپ نیست، کار و بار است دیگه است، ولی باید هم که میخواین برن خارج بیاین لطف کنن از طریق قانونیش برن. د یادونې وړ ده چې په وروستیو کلونو کې په هیواد کې د ډاډمن امنیت له ټینګښت سره د بیلابیلو هیوادونو سره سوداګریزې اړیکې پیاوړې شوي دي او ډیری بهرني سیلانیان او سوداګر افغانستان ته راځي. همدارنګه هغه افغانان چې بهرنیو هیوادونو ته سفر کوي د قاچاقي لارو پر ځای هڅه کوي چې له قانوني لارو بهرنیو هیوادونو ته سفر وکړي، چې ورسره یو ګڼ شمېر سیاحتي شرکتونو ته د ښه کاروبار زمینه برابره شوې ده.